السلام علیکم څنګه یې تاسو خې جوړې ټیک ټاک زما سره ندی پونی سره جګړه د زمدا کګه دا او زما فرند مینا وای چې دا کګه خو زمدا کګه خو اوس موږ زو منال ته منال د غره د پاس اسلام آباد کې ډیر زبردست ځای دی د کتلو ځای دی د چکر ځای دی ډیر ښه رستورانت دی هلته کې زو او څوک چې اسلام آباد ته راځي نو پکا دی چې منال ته هم لاړ شي په لاره لاره به ته لږ لږ ویډیوګانې به هغه هم ګوري بیا چې منال ته رسو نو هغه به هم تاسو انشاءالله ګورئ بس موږ سره اوسېږئ او زموږ نه لرې نه شي او راځئ چې زو منال ته نمبر پلیټ صحیح نو پولیس ماما مونږ یې سر کړیو مینا ور باندې ډېر د میډیا روپ واچولو په هغې وچې تاسو به جنا سوپر ته ځئ 300 روپۍ جرمانه کړو تین سو جرمانه کړو زمونږ د ډرایور نه ډرایونګ لایسنس هم واغوستو نو خو دا ټایم مونږ سره نشته کنه مونږ سره ټایم نشته کنه ایماندار وو زه خیر مونږ بیا منول ته ځو خپل چکر وو تاسو راسی وستی منال ته راورسېدو او ښایسته انور دی مونږ خو ځانونه دونه پټ کړي وو مونږ ویل چې بس سخت یخنی به وي خو ماته ښکاري چې انور دی نو د انور په وجه باندې موسم چې دی هغه ګرم دی دلته مونږ ډراپ شو صحیح راځئ زو موږ خو ټیبل نه دی بک کړو اوس ګورو چې موږ ته زیم میلاویږي او که نه رایټ ښه
Da, din manual restaurant. Seida. Sah, top. Nu ar fi să-mi tiz. Sângă ți-ai de? Au de-l tăchita să curi. Dă hoză intră asta par arzi, ghidai eu cu de mașumanu. Că ne dau gure. Da, chilune au de lupă și anu, da? Jewelry. Decoration pieces. Ce hoză era și nu da? Gina Cage era și delta nu da? Unde, sorry. Tracuna unde te bucă. Da. Niște... Ha. Da, ho, la comandu zama de Dizzy de Islamabad. Zama udu dramiz ce de catoli di nu da hagi. Saida? Au... Da, ba... Munol Manol khadala rkula banda umra lui zedega na che gazira gazio baki to khalak family ta kha uri kim dal ta khar sai rashid aw jimmy ki ham aw khas karu su gure hawa ya khada che kil mar dai khalak family sara da gulun ta dir mo khoshan da plastiki aha خسته سیتینگ خسته ویو یعنی تاسو دلته راشئ څه دپاره فیملی سره او چکر چکر دی او ډوډۍ ډوډۍ خو هسې سړی کور کې مو پرېیاد ځیږي ټول خو چې ویو ښایسته یي زه ښایسته یي نو سړی نور هم خوند پیلي د ټول اسلام آباد ښاري کې زه نه پوهېږم تاسو ښکاري که نه ښکاري هو زما د تو ته وګورې داسې الوزلي یار لاړ به شو زه چې بر لاړ شو داسې که څوک غواړي چې دننه یعنې انډور کې کینه نو هغه دا رسټورنټ انډور هم لري که څوک بهر نه کېږي خو دومره ښایسته موسم او دومره ښایسته ویو چې نو څوک به دننه انډور کېني څوک صحیح ده او دلته که د شپې راشي نو د دې نه زیات ښایسته راشي ښه بله پلس خبره چې ده پلس خبره دا ده چې دلته د غم دی ده فود ډېر زیات ښه دی نو خوراک هم دیزي ډېر زیات مزیدار دي نو د ویو سره سره دا بل طرف دی ګوره منال نو ډېر زیات دی سور دی زما سره د خپل سکن ډېر غمي چې توره بګه به به راجوړه شي که سکن مې بند شو Okay.